ډیر زر وژو کافی کسان نو زبره وخت ما کسان ډیر کمو مدري سلور کس کاونټر ته ولاړو ویډیو جوړوم دا یوټیوب چینل لپاره باغی کی زمون کم ویورز دي نه غو ډیماند کوي چې لګه مونږ ته ها کمنټس خامخا وکړي په دې ویډیو باندې Please, you have to comment on this video because of these two guys. What do you think about these guys? And what do you think about our pilot? This is our captain. Okay. Grande, vamos a matar a
دی غټ غټ لورو باندې مونږ ور ټیکی کې ودم تر زر له سخکاری نو اوچت اوچت ډیر دنګ سره دا سره دا زه مو بول په دې نه پېګې مونږ دې دا آیا ځا سینې تر باد دې ګولې لا کار نه کوي ها انده کې دې ¿Qué le dije?